الحمد لله ذو الجلال والصلاة والسلام على خاتم الرسالة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الكافر المرتد اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، وإنه ليؤتى يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فيتيب بها نفسا. رواه الترمذي وابن ماجه. زما عزتمندو عزیزانو مؤمنانو مسلمانانو، دا چې د الله جل جلاله وعم نواله ډیر یو عظیم شان امتحان سره مقامتا سے مخامخ شویو، او دغه امتحان اصلا کې د ابراهیم علیه السلام سنت مونږ ته پاتې چې هغه حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د دې حدیث روایت کې او دغه شان دی حضرت ارقم رضی الله تعالی عنہ، زید بن ارقم رضی الله تعالی عنہ روایت کړي. زید بن ارقم رضی الله تعالی عنہ د دې حدیث روایت کړي چې هغه فرمایي چې صحابو پختنه وکړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما هذه الاضاحي، یا رسول الله چې دا موږ د قربانیانی کوو، غویان علالو، ګډان علالو، بزی علالو، ما هذه الاضاحي، دا چې شي دا قربانیانی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي: هذا سنت ابیکم ابراهیم علیه السلام، دا د ابراهیم علیه السلام سنت مونږ ته پاتې دی چې ابراهیم علیه السلام باندې الله تعالی امتحان وکړو. هغه امتحان ابراهیم علیه السلام باندې سو امتحانات وکړ. ابراهیم علیه السلام الله تعالی په هغه امتحاناتو کې کامیاب کړ چې یو د هغې د امتحان د جملې نه دریش په مسلسل خوب ولیدو ابراهیم علیه السلام چې سار به پاسېدو سلو خان به د الله په نامه قرباني کول. نو ابراهیم علیه السلام چې درېیمه شپه خوب ولید، راغې د خپل زوی اسماعیل علیه السلام چې دا واقعه ډېر اوږده واقعه ده چې منا ته مخ په منا روان شل، او بیا ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام ته وایي چې الله تعالی ما ته حکم کړی چې یا اسماعیل ذبح کا. اسماعیل علیه السلام ابراهیم علیه السلام ته وایي چې یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. اے پلار جانا، دا چې الله تعالی حکم درته کړی دی فوراً دا عمل اجرا کا چې الله تعالی ما او تا د صابرانو د جملې نه حساب کی. نو ابراهیم علیه السلام چې کله اسماعیل علیه السلام ذبح کول، نو الله رب العزت اسماعیل علیه السلام په غاړه کې اوسپنې تانبې د ملائکو په واسطه تاوې کړې وي، او بیا چوړکي ته ویلي چې کتا د ابراهیم اسماعیل علیه السلام یو تار ویښته د تضایات ورکړي، زه به تا سره ګورم. چې اسماعیل علیه السلام سملاسو، نو بیا چوړکې چې کله د ذبح دپاره چې چوړکې کوک شو، خو د اسماعیل علیه السلام غوښه نش کېږي،
ورته پلار لاسونه دې کمزورې شوی لاسونه دې رپیږي وی بچیم کوټ چوڑکې تو کوک شو چې اسمان نه आवाज راغی الله اکبر الله اکبر جبرائیل علیہ السلام आवाज کې لا اله الا الله والله اکبر ابراہیم علیہ السلام وی وللہ الحمد دا یو روایت ته بل روایت دا سرا دی چې اسمان نے جبرائیل علیہ السلام आवाज کې چې الله اکبر ابراہیم علیہ السلام آواز کې چې لا اله الا الله والله اکبر اسماعیل علیہ السلام دخلین راوزی وللہ الحمد جنن نگڑا اللہ جبرائیل علیہ السلام راوڑل اسماعیل علیہ السلام پہ عوض کے ذبح کر نو عزیزانو نبی علیہ السلام ورتوی چې هذا سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام دا سنت دی ابراہیم علیہ السلام منگ تپاتی دے چاغی پہ عوض کے جبرائیل اسماعیل علیہ السلام سے ذبح کول اسماعیل علیہ السلام پیوس کے اللہ تعالیٰ دے جنن گڑے اللہ تورتو لے گل بیا ورتو چہادا سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام نو بیا صحابہ ورتو یا رسول اللہ نو بیا پدی قربانی کی چمن قربانیان کو فما لنا فیہا یا رسول اللہ یہ قربانی کے منگ پارا سے اجر و ثواب چشے دے یا رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بکل شعرت حسنہ دے ہر یو وقت پا مقابل کے اللہ تعالی ابتاز دا پارا اجر و ثواب دل در کئی بیانو صحابہ ورطوئی چھے فصوف وڑیو کی چشے دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورط فرمائی بکل شعرت من الصوف حسنت دے ہر یو وقت پا مقابل دے وڑیو کی اللہ تعالی ابتاز دا پارا اجر و ثواب دل در کئی دغشان دے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے دے اختر پورس کی اللہ جل جلالہ تا دے مسلمان تے پا عباداتو کی بہترین عبادت چھے اللہ تا قبول شوے عبادت منظور شوے عبادت او غر عبادت اغد حیواناتو علالولی کل چھے دا حیوانات علالی کی او دا حیواناتو دا کڑکڑالکی دا چھے کڑکڑی کی دا قرار آواز اللہ رب العزت تڑیر غرا او محبوب تے نو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھ من احراق الدم دا غوینتو یول اللہ رب العزت تڑیر غرا دا او دا وینا اللہ جل جلالہ تدمر غرا او محبوب تے چزمی کی دل اساس کے نہیں غردی دلے چھ دی وینا روح اللہ تعالیٰ جنت ترسولے دی حیوان عزیزانو نبی علیہ السلام فرمائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے یا عائشہ وَإِنَّهُ لَيُؤْتَى يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقُرُونِهَا وَأَشْعَارِهَا وَأَزْلَافِهَا اے عائشی دغا حیوان چھتا انسان مومن مسلمان قربانی کی علالی وَإِنَّهُ لَيُؤْتَى دا بخاموها راضی پورز قیامت کی دی انسان تا اولا بعض روایتونی کی راضی چه ورطوی چه پما سوریگا چه جنت تا بدے بوزما بقرونها خکری اشعارها وختانی وادلافها نکانی دا ټول پنی کئی کی حسابیگی پتلد میزان کے پنی کو عمالو کی حسابی نو دا دیر خستش پی ورزی دی او بیا رسول اللہ فرمائی من وجد ساعتا ولم یزح فلا یحضر مصلانا سکھ چھ قربانی وس او طاقت لری او دے قربانی نکی رسول اللہ فرمائی زمان ادگاہ تا نرا دی منگ سر دے پمانز کے نودری گی منگ سر دے دعاگانی نواری عزیزانو دے دین صاحب سمر دے چھ سکھ سالور سالوی اغذر روپی لری او دے قربانی نکی رسول اللہ فرمائی چھ دے زمان سر ادگاہ تا نرا دی نو اللہ تعالیٰ زمان اوتا سے دا قربانیانی دا زمان اوتا سے عاملنا درودنا اذکار تسبیحات تحلیلات اللہ تعالیٰ دے قبول منظور کی او دا واحد قربانی رسول اللہ فرمائے چھ 3 تقسیم کی یو تقسیم فقراء غرباء مساکن لور کی یو تقسیم چھ دے خپلوانو لا ورکی یو تقسیم خپل بزان تپریدی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین والمسلمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین